حدیث راغلی وه چې کله به د صحابه کرام په دنګ ځای باندې ختو نو الله اکبر به وي. دا حدیث کې هم راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به کله په سفر باندې و نو په دنګ ځای به ختو نو څه به وي الله اکبر چې کته به کوزېدو سبحان الله. او دې ما تاسو ته وجه هم ذکر کړی چاته یې وجه ته بره خیزي ځان د دې څخه غټ ښکاره شو چې زه بره روان یم نو الله ته راشي چې الله د ټولو نه اوچت دی او لوی دی. ها کته کوزېږي ولې سبحان الله داسې کته چې سړی کوزېږي کمې محسوسوي نقصان دی چې سړی په کته روان دی نو دلته یې زر ده ووایي چې الله پاک دی د هر نقصان نه. صحابه کرامو به یې څه چل کوو چې کله به هم دوی په یو وادۍ باندې تلو په یو غره باندې به ختو جدا به وي الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله خوشحاله خو دا ذکر به ډېر په زوره کوو ډېر په زوره. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته اربعوا علی انفسکم په خپل ځان زړه وسېځئ لږه نرمي کوئ ګزاره کوئ انکم لا تدعون اصم ولا غائبا. تاسو کوم رب ته چیغې وایي دی نه غایب دی او نه کوڼ دی ستاسو خبره اوري انکم تدعون سمیعا قریبا وهو معکم. تاسو کوم رب نه دعاګانې غواړئ او ذکر یې کوئ اګورئ هر څه اوري نږدې هم دی تاسو سره دی. دا مسله په نورو ځایونو کې موږ تفصیلا ذکر کړي چې تاسو سره دې څه مطلب دی د علم او د قدرت او د احاطې په لحاظ تاسو ویني ستاسو اوري نو چغو ته ضرورت نشته. یو روایت کې دې سره چې ابو موسی الاشعري رضی الله عنه وایي زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د سورلۍ نه شاته زه روان وم پیغمبر صلی الله علیه وسلم روان شاته پسې زه وم وایي ما لا حول ولا قوة الا بالله وایي زما د اواز یې واورېدو وایي ما ته وایي چې یا عبدالله ابن قیس عبدالله ابن قیس او شاته روان وایي زه رامخکې شوم چې لبیک یا رسول الله زه حاضر خدمت څه دی ما ته وایي چې عبدالله د ابو موسی اشعري خپل نوم عبدالله ابن قیس دی او دغه ابو موسی اشعري د همدغه ورځو کې راغلی دی کښتۍ والا سره یو ځای راغلی وی ما ته وایي چې عبدالله الا ادلک علی کلمة من کنز من کنوز الجنه د جنت په خزانو کې یو خزانه ته ونه ښیم وی ما بله یا رسول الله ولې نه د الله پیغمبره فداک ابي و امي زما مور پلار دې په تا قربان ته به د جنت خزانه ما ته ښیم زه به یم چې مخه وی ما ته وایي چې لا حول ولا قوة الا بالله. څوک چې لا حول ولا قوة الا بالله یو پیر ووایي الله ولا جنت په خزانو کې یو خزانه ورکوي. نو د دې د ورد ډېر کوئ لا حول ولا قوة الا بالله. دا ورد الله ولې ډېر خوښ دی یعنی په دې کې ته هغه خپل چې څه دي هغه ټول ته پرېږدې یعنی نشتی طاقت او توفیق مګر د الله په مرستې سره. زه چې څه کومه مطلب ستا دا زه چې څه کومه دا ټول د چا توفیق دی د الله د طاقت د الله دی او دم داسې حقیقت ته ځکه خو دا ذکر اوچت دی که نه که ما ورته الله طاقت نه راکړي ما ورته به څه کله به یو سړي باندې پالج راشي الله زموږ د ټولو حفاظت وکړي او په چا چې راغلی د الله دې شفا ورکړي. پالج راشي تاسو بریدلي پالج د بیماري خو زموږ په دې علاقو کې عامه ده اکثر په د اخري عمر کې په دې مشرانو پالج راشي او کله په ځوانانو هم راشي نو یو لاس او یو خپې کار نه کوي او باز دې شي خوله یې کار نه کوي نو دا ډوډۍ ورته ته خواته کېده او دا چې ورته خواته کېده او د ده لاس په دغه ټیبل کېده خو د په دې لاس کې دومره طاقت نه چې روایلي وي خوري وجه څه ده وجه دا چې الله ورله طاقت نه ورکوي. نو ځکه دا ساتي لا حول ولا قوة الا بالله. موږ ګوره هېڅ هم نه ګورې او چېرته ځان ته په دې دغه ونه ګوري چې یعنې زه هم څوک یم همیشه ځان ته د کمزورتیا نسبت کوي ډېر کمزوری بنده یم څه چې دي الله کوي. هغه رب چې امر نه یې کړی که نه ستا د سترګې را پیدا نه شي هغه رب چې امر نه یې کړی نو ستا د زړه د دړکن د زړه درزي نه هغه رب چې امر نه یې کړی نو ته په دې دنیا کې یو قدم اخوا هم نشي تللی
په کوم ځای کې چې د مرګ لیکلی هغه ځای کې مړ شي ځکه چې نور هغه مخې ته ژوند یې نه وي لیکلی او نور طاقت ته نه درکوي د ژوند د تېرولو نو هغه ځای کې به مړ کېږي بعض کسان وایي که نه لکه اوس یو سړی په لاره کې مړ شو نو بیا وروسته یې لاسنیوي کې چې کوم خلک ناست وي وایي هسې چې غریب دی خپل ځای ته رارسېدلی وی نه او وایي دا بچي یې لیدلی وی نه او مسافرۍ کې مړ شو مور پلار یې لیدلی وی عجیبه خبره څنګه یې لیدلی وی والله طاقت نه ورکوه حتی الله نور طاقت هغه نه ورکوه نور د الله حکم نور داسې نه و چې دی د ژوند تېری مخکې د الله فیصله وه چې نور نشي بیا نشي نو دا ذکر یاد ساتئ او په مخه یې وایئ او د دې ذکر سره الله مصیبتونه هم حل کوي د دې ذکر سره الله مصیبتونه هم حل کوي زه تاسو ته بار بار دا خبره کوم زما په زړه ډېر ارمانونه دي چې ډېر څه ما د خپلو قدرمنو وروڼو او خویندو ته وښویه خو ټیم نه وي مصروفیات دي زمونږ سلسله درسونو روانه ده یو کتاب چې شروع کړه هغه ختمیږي پکې کال دوه درې پکې واوړي بل ته چې انتظار کوو وخت پکې لګي و انشاءالله یو وخت به داسې مقرره و باذن الله چې به هغې کې به ټول هغه اذکار بیانو کوم اذکار چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه په صحیح سند سره ثابت دي او د هغې فایدې انشاءالله الله دې موږ له د هغې توفیق راکړي